سلامونه وستر مشي تاسو لیک څخه تر دې د ماده تازه ورستی لاند خبرونو لیدونکو یاست. نن سهار شاوخوا 9 بجې چې د کابل ښار زنبق څلورلارې کې چاودنه وشوه، د مقناطیسي ماین چاودنې له امله وه. د کابل امنیه قمندانې ویان حشمت الله ستانکزی وایي چې مقناطیسي ماین د ملي اردو رنجر موټر کې ځای پر ځای شوی و، چې له امله یې موټر چلوونکی ټپي شوی او نور چا ته زیان نه دی رسېدلی. دا په داسې حال ده چې ټاکل شوی سبا د نوي ولسمشر د لوړو مراسم پر ځای شي او د دغه کار لپاره په ښار کې ټینګ امنیتي تدابیر نیول شوي دي. رنجر اردوی ملی جاسازی شده بود در چهارای زنبق مربوطات حوزه دهم امنیتی پلیس شهر کابل انفجار میکنه که طبق گزارش های ابتدایی ما در ایرادات فقط راننده واسطه که افسر اردوی ملی بوده جراحت در داشته. بلخوا ولسمشر حامد کرزی په سیاسي، اقتصادي او ټلویزیوني برخو کې د افغانستان پرمختګ د نړیوالې ټولنې له ملاتړ سره په تړاو کې بللی. ولسمشر حامد کرزی چې پرون په افغانستان کې له بهرنیو ډیپلوماټانو سره د خدای پامانۍ په مراسمو کې خبرې کولې، زیاته کړې چې اوس چې د افغانستان ماشومان ښوونځي ته ځي، سړکونه بیا رغول شوي او د روغتیا په برخه کې پرمختګ شوی، د نړیوالې ټولنې له ملاتړ پرته شونی نه و. نوموړي ټینګار کړی چې په افغانستان کې د پرمختګونو سربیره تر اوسه د افغانستان خلک له تاوتریخوالي او ناوړه پیښو سره کړیږي. په همدې حال کې په افغانستان کې د بهرنیو هیوادونو ډیپلوماتان او سفیرانو له افغانستان سره د سولې او ټینګولو په برخه کې د خپلو هیوادونو د مرستو د دوام ډاډ ورکړی. د هیواد بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د ترهګرۍ او نشه یي توکو پر وړاندې مبارزې باندې ټینګار کړی. د بهرنیو چارو وزیر زرار احمد عثماني چې د ملګرو ملتونو په عمومي غونډه کې خبرې کولې، زیاته کړې چې ترهګرۍ او نشه یي توکي نه یوازې په افغانستان کې سوله، امنیت، ټولنیزه پراختیا او اقتصاد ګواښي، بلکې سیمه هم ګواښي. نوموړی ټینګار کړی چې د دغو ګواښونو د لمنځه وړلو لپاره هر اړخیزې څېړنې ته اړتیا شته. عثماني زیاته کړې چې نوی حکومت چې د خلکو له پراخ ملاتړ سره رامنځته شوی، د ټولنیزې پراختیا، امنیت او اقتصادي پراختیا په برخه کې هڅې وکړي. برخم افزایش اعمال تروریستی در داخل افغانستان با حمایت تروریست‌ها از آن سوی مرزهای ما، نیروهای ملی امنیتی افغان به صورت مستقل به تامین امنیت در سراسر کشور میپردازند. افزایش سطح خشونت، افرادگرایی و تحولات اشتردنده در خاور میانه و بخشای دیگری از جهان، حمایت بین المللی از ماموریت ناتو در افغانستان را پیش از پیش ضروری می سازد. همزمان با تلاش های ما جهت تقویت ظرفیت و توانمندی نیروهای ملی امنیتی افغان، حکومت افغانستان گفتگو برای دستیابی به صلح را از طریق ابزارهای سیاسی و مصالحه نیز دنبال می کند. د افغانستان د صنعتګرو ټولنه د افغانستان له نوي حکومت څخه غواړي چې د صنعت د ودې له پانګونې څخه ملاتړ دې د خپل کارونو له لومړیتوبونو وګرځوي. د دغه ټولنې مشر وایي چې د ملي والي د هوکړې لیک له لاسلیک وروسته په هیواد کې دننه او دبۍ کې په هیواد کې پانګې اچونې لیوالتیا زیاته شوې او که چیرې هغوی ته لازم اسانتیاوې برابرې شي، نو په هیواد کې به پانګونې ډېرې شي. او په سوریه کې د نصرت جبهې د داعش پر وړاندې د امریکا او متحدینو بریدونه د اسلام پر وړاندې جګړه بللې. دغه ډله چې القاعده شبکې اړوند د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره په ټوله نړۍ کې له اسلامي ډلو غوښتي څو لویدیځ او عربي هیوادونه چې د داعش پر ضد جګړه کې د امریکا مرسته کوي په نښه کړي. د نصرت جبهې ویان د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې عربي هیوادونه چې له امریکا سره متحد شوي د ظلم و کفر ملاتړ یې کړی. ډیر محترم، دا تر دې دمه خبرونه ملتیا مو ډیره زیاته مننه.